د ټولو نیوز قدرمنو لیدونکو السلام علیکم. موږ د خپلو ځانګړو مرکو په لړ کې دا ځل د راپرځول شوي نظام د پارلمان له لومړي مرستیال عبدالظاهر قدیر سره مرکه لرو. له قدیر صاحب نه مننه کوم چې موږ سره سوال او ځواب ومنل. قدیر صاحب، له تاسو مننه. پیل به له دې ځایه کړو، آیا فکر مو کولو چې جمهوریت سقوط وکړي؟ ستاسو نه هم مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. په اول قدم کې تاسو ته او ستاسو د لارې ټولو درنو افغانانو ته خپلې نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. او بیرته راګرځو ستاسو د سوال ځواب ته. بلې، وو هغه زه فکر کوم چې یوازې زما فکر نه، ټولو افغانان دا فکر کول او ټول دې نتیجې ته رسیدلي وو چې دا نظام به سقوط کوي، ځکه چې په نظام کې فساد د حد نه زیات شوی وو، غصب خپل اوج ته رسیدلی وو. یعنی هر هغه نقطه چې د نظام د سقوط باعث ګرځي، هغه د نظام خپل په وجود کې ځای کړی و، ځای ورته ورکړی وو. داسې نه وو چې دا ناګهانی وو یا څوک پرې خبر نه وو، هر یو په دغه مرض پکې اخته وو. بله، اسلامي امارت وایي چې افغانستان د قومي ټیکادارانو په لاس کې وو، او ځینې بیا په دې باور هم دي چې تاسو هم یو له هغو نه یاستئ. د په دې اړه تاسو څه وایئ؟ خدا خو به د اسلامي امارت خپل یو شخصي نظر وي. اوس به نړیوال او خلک وایي چې اوس هم د نظام به د اسلامي امارت تمام داسې یو دغه کېږي چې دا دویم ټیکه داران دي، دوی په ټیکه خپل دغه کې نیولی. البته دا ویلی شم چې د ټیکه دارانو په لاس کې به هم وو، خو د جهاني ټیکه دارانو په لاس کې وو، د دنیا د نړۍ په سطح ټیکه دارانو په لاس کې وو. مخکې نړۍ دلته وه او حکمونه کول، اوس هغه ده چې یوه خبره دوی وکړي منو نه منو، هماغه حکم اوس هم صادرېږي. یعنې په ټوله کې همدغه ټول د دې باعث شول چې جمهوري نظام سقوط وکړي. بلې، او نور نقاط هم خو هغه لږ اوږد بحث غواړي، دغه غواړي. ما په لنډه کې د ستاسو سوال ته ځواب درکړم. بلې قدیر صاحب، په کومه بڼه چې جمهوریت سقوط وکړو، ډېرو ته حیرانوونکی و ستاسو له نظره، د دې پړه تر ډېره بریده چا ته ورګرځي؟ ښه، دا خو یو ډیره لویه موضوع ده، او بیا هم درته وایم چې دا یو طولانی بحث غواړي. خو دا چې کومه ورځ نه په قطر کې دفاتر خلاص شول سیاسي، دغه وایلو نه درته خیم ډیر پخوانه، او بیا چې کله خلیلزاد د افغانستان لپاره ځانګړی استازی وټاکل شولو، نو د هغه ورځ نه دا لوبه شروع شوله. او په دې لوبه کې امریکا مستقیم او غیر مستقیم ټول رول پکې د امریکې وو. او پخوانی جمهوریت په دې کې څه رول ادا کول؟ نو هغوی خو مامورینو اساکرو مامورینو اساکرو ته چې څه قمانده وشي، هغوی هماغسې اجرات کوي. بله خدیر صاحب، ځینې په دغه بڼه د جمهوریت د سقوط تاوانونه هم خورا درانه بولي. د بیلګې په ډول دوی اشاره کوي چې پولیس او په ټوله کې اردو نظامي بنسټونه، امنیتي بنسټونه ونړېدل، د افغانستان اقتصاد هم درون ګزار وخوړو، او زموږ په میلیاردونو ډالره پانګه هم کنګل شوه. تاسو د دې په اړه ستاسو د مشخص نظر څه دی؟ دا خو یو واضح خبره ده، څه کم او زیات یویشت دوهویشت کاله کار وشو، ټوله نړۍ دلته راغلله، دلته د دنیا سرمایه ګزارۍ وشولې، اساسي قانون جوړ شولو، د افغانستان اردو په خپو ودرېدله، د افغانستان پولیس په خپو ودرېدل، د افغانستان ملي امنیت په خپو ودرېدلو، همداراز د افغانستان نورې ملي ادارې په خپو ودرېدلې، مطبوعاتو ته ازادي پیدا شوله. نو دغه ټول زیانونه دا ټول د بینه لاړل. دې نه نور غټ زیانونه مونږ څه ووایو چې افغانستان ته ورسیږي؟ د کې سطح نه فرق دغه نشته، شک نشته دی چې افغانستان ته ډېر لوی زیانونه. اما ولې دومره په اسانه هر څه د لاسه ولاړل؟ هغه په دې دلیل چې دلته آمرین نه و، ما درته ویلي دلته مامورین وو. او مامور ته چې وایي ګیلاس دي جینه واخله، هلته کېده کېدي، پیاله دي جینه واخله، هلته کېده کېدي، او دغه ټول مسؤلیتونه. او بل تاسو ته بهتره معلومه ده، زه نه غواړم چې د هغو پسې خبرې وکړم، ځکه چې دا بده خبره ده چې یو څوک یوارې د نظام نه لاړ شي او دغه شي خوند داسې کوي چې هماغه یي او د هغوی سره خبره وکړي. نو اوس د ډاکټر صاحب غنی په عقله، یا د موهب یا فضلي، داسې خلک چې د حکومت زمامداراني او د حکومت حاکمیت په لاس کې وي، هغه که مخالف ونه لري که ونه لري، خپله هم نړیږي.
او قدی صاحب د هغه چارواکو په رابطه چې کابل ته د طالبان له ننوتلو لږ مخکې له هیواد نه ووتل بېلابېل نظرونه شته. ځینې یې دا کار خیانت بولي، خو ځینې وایي چې دوی سره په ښار کې د جګړې او ورانۍ مخه ونیول شوه. تاسو ته د کوم اړخه ګورئ؟ دا ستاسو نظر باندې ښه وشوه او که څنګه؟ یاره زما په خپل شخصي نظر چون هغه وایل وو او تر څو پورې چې لږه تصفیه کېدله نو امکان لري چې ډېر زیانونه او ډېر مرګونه شي وو، ډېر زیانونه سابقه سیاستمدارانو ته رسېدلي وو، اوس به هم اقتصادي او سیاسي زیانونه ورته رسېدلي، مالي زیانونه به ورته رسېدلي، خو البته ځاني زیانونه نه دي رسېدلي. نو زما په نظر چې بده خبره نه وه، یو زمینه وه، یو چانس و، اوس هغه د تصفیه هم وشوه او اندازه خبره هم ځای ته رسېږي، نو ښه وه چې سره ووتل. او د واشنگټن جورنال تازه ریپورت کې د ځینو پخوانیو چارواکو د فساد خبره هم شوې ده، په دې اړه باندې ستاسو خپل برداشت څه دی؟ نو عیان ته څه حاجت د بیان دی؟ دا یو حقیقت دی که دوی څېړنه وکړي یا ونه کړي او دوی دا راپورونه خپاره کړي یا نه کړي، بالکل دا فساد اوس هم دوی کم معلومات کړی دی او که دقیق معلومات وکړي نو زه دا په دې باندې مطمئنه یم چې د دې لسګونه چنده به دا فساد نور هم لوړ وي. او په ټوله کې یوازې یعنی پخواني چارواکي په فساد کې، ځینې په فساد کې ښکېل وو د واشنگټن جورنال د راپور له مخې، او که نه زمینه دوی ته چا برابره کړې وه؟ نړیوال په دې کې څومره ګرم بولي؟ زمینه نړیوال پکې بالکل ګرم وو، ځکه چې ما درته ویلي چې د حاکمیت نقطه د پیسو ورکړه راکړه ټول د دوی په لاس کې وو. اوس زه تاسو ته یو ډیر لنډ مثال وایم، اوس په فساد کې څوک اخته دي؟ څه کم 800 میلیونه ډالر یا کم زیات په دومره وخت کې د بشري حقونو له لارې دوی وایي چې موږ کومک کړی دی، او 800 میلیونه ډالر دا په خوله یادیږي. تاسو راشئ دا واچوئ، تاسو چه درکوي؟ یو بوجۍ اوړه، یو ټیم غوړي، یو بوجۍ وریجې، اغه ټوله بسته چې راواخلي اغه شپږ زره یا اووه زره افغانۍ نه کیږي. ښه، بیا دوی دا وایي چې تر یو میلیون نبره پورې دا مونږ خلکو ته یو میلیون نبره کورنیو ته کومک کړی، شلو میلیونو پورې ښودل کیږي چې دغه مرستې دوی سره کومک شوي. نه، دا خو اوس ویل خو اسانه دي، خو تثبیتول یې سخته دي، ځي ته رسول یې سخته دي. زه فکر نه کوم چې دا شل میلیونو ته هم رسېدلي. ته دا 800 میلیونه ډالر راواخله، اوس هم په دې کې غصب شوی، دا خو د عمارت د لارې نه کیږي، دا خو عمارت ته نه ورکول کیږي، خپله مستقیم نړیوال او هماغه مؤسسات چې دوی جوړ کړي وو، هغه انجی اوس چې دوی جوړ کړي دي، د هغوی د لارې کیږي، اوس هم هغوی په غصب کې پکې اخته دي، خو د کلک او قوي غصب پکې کیږي. یعنی که چېرته عمارت په دې کې دخیل وي ستاسو په نظر باندې، بیا به د فساد څه ناڅه مخه په دې کې نیول کېدی؟ یاره زه خبره د خدای لپاره کوم، نه د عمارت لپاره کوم او نه د کوم شخص لپاره کوم، د دې ولس لپاره، د دې دردېدلي ولس لپاره او د خدای یاره د دې نه به ښه وي، د دوی نه به ښه وي، دا په دې باندې مطمئنه یم. دا اوس چې کوم حالت روان دی د نه به ښه وي. خدیر صاحب، د خلکو د اقتصادي ستونزو مشکلاتو په اړه مو ویلي او د بهرنیو مرستو په اړه باندې مو ویلي، ولې مؤثره نه وي؟ بیوروکراسي وه پکې، یا هم د دوی په اداري کارونو باندې دغه تر ډېره بریده پورې د دغه پیسو زیاته برخه په هغې مصرفېدله، او یا هم فساد؟ فساد هم پکې شته او پښتنه هم نشته ده، ځکه دلته ځوابګوی نشته دی او دلته پښتنه کوونکی هم نشته دی، او بیوروکراسي دوی ویلي دا هم پکې ده. نو د مخکې نه هم ما تاسو ته ویلي چې نړیوال لامل د دې وګرځېدل چې د فساد بنسټ په افغانستان کې کیښودلو، او داسې خلکو ته زمینه مساعده کړله چې نن نه په افغانستان کې کور لري، نه کلی لري، نه ولس لري. اوس بېرته هم ولیدل څوک په جرمني کې ټیکسي چلوي، څوک په لندن کې ټیکسي چلوي، څوک رستوران لري، بېرته خپل اصل ته لاړل او دا وطن بېرته هماغسې در په در او خاورې په سر سره پرېښودلو. دوی خو ولاړل، اما د خپلو افغانانو، تاسو هم دلته په کابل کې یاستئ، د افغانانو وضعیت ګورئ په ښار او بیرون او د نانبایو مخه کې، همدا ډول په کار او کوڅو کې د خلکو وضعیت ګوري، تر کومه ځایه پورې دغه وضعیت تاسو ځوروي؟ یاره د افغان په صفت او د مسلمان په صفت دا چې په هر کور کې ولګه ده، او دا چې په هر کور کې تنده ده، او څوک خپل اولادونه خرڅوي، څوک خپلې ګردې خرڅوي، نو دا به څنګه مسلمان یا څنګه افغان وایي چې نه ځورېږي؟ هر څومره چې وایمه حد نه لري د ځورېدو، او موږ کې خدای شاهد دی یو انسان په صفت دومره توان موږ کې نشته دی چې موږ د دې ټولو افغانانو اوښکې وچې کړو. ټوله نړۍ دلته مصروفه او وچولی او نشولې، نو یوازې ظاهر قدیر به یې څه وچې کړي. قدیر صاحب، محمد اشرف غني څه ډول یو شخص و؟ اشرف غني په شخصیاتو کې زه نه غږېږم، دومره درته ویلی شم چې هغه وخت کې خو رئیس جمهور د افغانستان و،
ټول مطبوعات هم ورته کمپاین کولو، خپل ټول ادارې هم ورته کمپاین کولو. نو هغه وخت کې هم بزرگ د زمانې وو، هم یو ډیر بااستعداد او دویم متفکر وو. نو اوس چې لاړلو اوس خلک قضاوت کولی شي چې ډاکټر صاحب غنی څنګه شخص وو. راستا افغانستان سرچپه کړو، نور د دې نه زیات پکې څه نشو. اما تاسو د نږدې پیژندلو په ټاکنیزو کمپاینونو کې هم ډېر نږدې ورسره پاتې وئ، تاسو څه ډول یو شخص پیدا کړو؟ زه د اوله ورځ نه بالکل زه نږدې ورسره وم. زه د افغانستان په سطحه د کمپاین رئیس په اوله دوره کې پاتې شوی یم. ما چې کله لږ وخت ورسره تیر شو، یو څو میاشتې کې زموږ ترمنځ د فاصلې ایجاد شوې. هغه فاصلې ایجادېدل خپل دلایل درلودل. هغه دلایل دا و چې ما خپل ټول ملګري، خپل ټول ټیم راغونډ کړلو او ورته مې وویلې چې زما نه خو یو اشتباه شوې ده، خو دا سړی به افغانستان د تباهۍ خواته وړي، دا سړی به ولس د بربادۍ خواته وړي، او زه نه غواړم چې نور د دې سړي سره زه په اداره کې یا په چوکاټ کې همکار اوسېږم، یا انډیوالي یا دوستي ورسره وکړمه، یا په رسمي توګه یا په شخصي توګه. د کومه ورځ نه چې ما ویلې نه کوم، تر هماغه اخره پورې، تر نن ورځ پورې زه په خپل خبره ولاړوم. او ما ورته ویل چې ډاکټر صاحب د خدای په امان، زما استانه کېږي، ځکه چې تا افغانستان د بربادۍ خواته وړي. که موږ د بربادۍ خواته نه وړو، آبادۍ خواته وړی نه شو، بربادۍ خواته هم نه وړو. د افغانستان د ګټو په خاطر باندې او که نه، ځینې کسان اشاره کوي چې یو شمېر پخوانیو سیاسونو د خپلو شخصي ګټو په خاطر باندې دوی سره بیا لارې بېلې کړې. کله چې دوی شخصي ګټې هغه هلته تضمین نه شوې، یا هم پخواني ولسمشر د دوی هغه غوښتنې ونه منلې. ولا دا به وي، به بعض دا سیاستمداران به وي. ما هغه د غني اوس هم ژوندی د ډاکټر صاحب غني، ما نه کوم ضرورت ورته درلودلو، ما نه کوم احتیاج ورته درلودلو. زه خپله هغه وخت کې د ولسي جرګې اول معاون وم، او دا هېڅ شی نه و. دا موږ راپاسېدلو، ځینې هم رئیس جمهور جوړولو، دی په خپل کور کې ناست و، نه یې د خوراک ډوډۍ درلودله. هغه حتی د دې د بوري او د وریجو هغه قطۍ موږ خو خره بوجیو کې ساتو، دوی په قطیو کې ساتي، هغه ټول خالي و. هغه ورته حاجي ظاهر قدیر ډکول. نو ما به د دې نه څه توقع وه. ما شخصا داسې کومه توقع هم ترنه نه درلودله. او زه خپل الحمدلله دومره امکانات مې د پلار نیکه نه ول چې دې ته زما احتیاج نه و. بلې، خدیج صاحب، د امنیت شورا پخوانی سلاکار حمدالله محب له ملت نه بخښنه وغوښتله. آیا تاسو هم د ځان په اړه داسې څه وینئ چې له کبله یې له ملت نه بخښنه وغواړئ؟ ښه، حمدالله محب په باره کې به زه دا ووایم چې په بخښنې غوښتلې به اوس څه وشي. په بخښنې غوښتل افغانان د در په دره کړل، افغانستان مو در په دره کړلو، د افغانستان تاریخ ته مو صدمه ورسوله. د افغانستان اردو، پولیس، ملي امنیت، ملکي ادارې څه چې وو ټول مو سره ونړول. اوس په یو بخښنې غوښتلو باندې هیڅ څه نه کیږي. دا باید راوستل شي او دلته سره اعدام شي په دې چوکې سره عام. او پاتې شوله زما خبره چې ما په خپلو یاره که ما هر هغه اشتباه کړې وي، که هر هغه کوم مشکل زما له خوا نه زما ولس ته او زما خلکو ته ایجاد شوی وي، زه بالکل ترنه بخښنه هم غواړم، عفم ترنه غواړم. ما ته د بخښنه وکړي، او که د بخښنې وړ نه یم او د بخښنې لیاقت نه لرم، هره جزا چې ما ته قانون را کوي زه هغه جزا ته هم تیار یم. خو الحمدلله په دې باندې زه مطمئنه یم، باوري یم چې ما د ولس سره، د خپلو خلکو سره او د خپل نظام سره حتی ما بې وفایي نه ده کړې. بلې، خدیج صاحب، آیا شته سرپرست حکومت ستاسو په نظر باندې همه شموله دی؟ نه، اول د همه شمول نه تاسو تعریف څه دی؟ څه ډول یو نظام ته موږ او تاسو کې ویلی شو همه شمول؟ ځکه اوس د سیمې هیوادونه، نړیوال ټول د شته سرپرست حکومت نه دې غوښتنه کوي چې تاسو تر هغې پورې په رسمیت نه پیژندل کېږئ تر څو چې تاسو همه شموله حکومت جوړ نه کړئ. دوی بیا وایي چې هغوی ځینې لیستونه لري یا ځینې افراد اشخاص معرفي کوي تر څو چې هغوی د دولت په اډانه کې هغې ته ځای ورنه کړي. دغه نظام دوی ته همه شموله نه ښکاري، بلکې دوی وایي چې همدغه نظام شته سرپرست حکومت همه شموله دی، خو د دې د لاغني کېدو دپاره هڅې کوي. ښه، دلته یو خبره ده چې اول دغه نظام همه شموله دی او که نه دی، زه دا بلې په ډاډ سره ویلی شم، او په دې د زمانه څوک خفه کیږي هم نه. دا همه شموله نه ده، ځکه دا ټول د یو فکر حکومت دی، نظام دی. او هغه نړیوال چې کوم همه شمول حکومت غواړي، د کې شک نشته چې د هغوی هم پکې خپل اهداف لري. لکه پخوا وخت کې به انګلیس به خپل سړی راوستلو، جرمني به خپل سړی راوستلو، امریکای به خپل سړی راوستلو، فرانسې به خپل سړی راوستلو. همدلته همدا خبره وه چې بیا نظام د وخت نظام ته نه پښتنه نه شو کولی، ځکه ټول د مختلفو هیوادونو مامورین او اساکر وو د وزیرانو په چوکۍ کېنول سره. اوس وګورئ، هماغه ټول بیرته خپلو کورونو ته لاړل. څوک امریکې ته لاړل چې د امریکې نه راغلی وو، څوک جرمني ته لاړو چې د جرمني نه راغلی وو، څوک انګلیس ته لاړو چې د انګلیس نه راغلی وو. موږ غواړو چې یو همه شموله نظام وي، د ټولو ملیتونو نمایندګي پکې وي، ملت
د ټولو ملیتونو نمائندگی چې وشي بیا د هغې نه ملت جوړیږي او یو ملت د خپل حکومت نه او د خپل نظام نه قوي دفاع کولی شي او که دغه رقم وي دا هم آینده کې ستونزې ایجادوي دا هم شمول نه دی. اما د شته سرپرست حکومت مسؤولین وایي چې د ټولو ملیتونو استازي په دغه نظام او حکومت کې دویشته دي. دوی وایي چې د ټولو قومونو څخه افراد اشخاص لري او همدغه هم شموله دی. نه د کې هېڅ شک نشته دی چې لري اوس زه جزایره ملګري او دوستان لرم د افغانستان څلور دېرش ولایتونو کې لرم شخصي انډیوالان مې دي زه به راولم ټول به مقرر کړم همدا مشموله دی. نه هغه چې ولس مني چې ولس په خپل نمایندګۍ مني ولس ورته لبیک وایي او ولس وایي چې دا زموږ نماینده دی هغه نمایندګان دا نه چې زه یې وټاکم ولس ته وایم چې دا ومنه. یعنی انډیوال شموله دی نه هم شموله. نو خو خپل مارته د خپل د فکر ملګري دی خپل د فکر ملګري راوستي دي سره او له نړۍ سره د اسلامي امارت اړیکې څه ډول ارزوي پوس کې؟ نو که ښه وای په رسمیت به پېژندل شوي وای بعضې ستونزې دي چې هغه یوازې د امارت لپاره نه زما لپاره ستا لپاره د ټولو افغانستان لپاره د ټولو افغانانو لپاره تاوان کوي زیان لري دا باید موږ یو تحمل د لارې ورسره مخ شو. هغوی که موږ ته بهانې لټوي که هره بهانه موږ ته لټوي که د مکتب راته لټوي که د مطبوعاتو راته لټوي که د داعش راته لټوي که د جنګونو راته لټوي موږ باید دا بهانې ورته په لاس ورنکړو. هغه بهانې موږ الحمدلله مسلمانان یو زه نه وایم چې موږ د هغوی هغه شرایط ومنو چې هغه اسلام کې نشته دي. نه هغوی چې موږ نه کومه غوښتنه کوي راځئ چې موږ په اسلامي چوکاټ کې په اسلامي لباس کې هماغه تطبیق کړو چې بالکل د شریعت مخالفت هم ورسره نه وي د هغوی به بهانه لري شي بیا به همدا ولس همدا ته همدا زه به بیا دنیاوالو باندې غږ کوو چې اوس نور د بهانې ځای مشته دی بهانه مه کوئ وخته که موږ خپله بهانه په لاس ورکوو نو بیا موږ یعنی بهانه موږ خپله په لاس ورکړې ولې بهانه په لاس ورکړې دي یعنی آگاهانه دا کار شوی که غیر آگاهانه؟ دا چې چېرته یو دقیق یووالی نه وي دقیق اتفاق نه وي او یوه خبره نه وي دا بهانه په لاس ورکول کېږي کله چې خبره یوه شي بیا د دې شیانو مخنیولی. بلې غري صاحب د اسلامي امارت د فلسمیت پېژندلو لپاره د نړیوالو یوه غوښتنه او شرط دا دی چې بشري حقونه تأمین او نجونو ته د زده کړو او کار حق ورکړل شي. که حالات همداسې روان وي اغېز به ستاسو په نظر باندې څه وي؟ نړیوال چې کومه غوښتنه لري دا پرېږده نړیوال موږ او تاسو راځئ د افغانانو په حساب باید موږ نجونو ته د تعلیم حق ورکړو. نجونو ته د تعلیم حق ورکړو دا حق ترېنه نخلو موږ چې خپله حق ورکړو دا هغوی بهانه مو لرې کړله. یعنی اوس حق ته اخیستل شوی نو مکتبونه بند دي ورباندې دوی وایي تر یو وخته پورې دوی وایي تر امر ثانی پورې نجونو پر مخ د شپږم ټولګي نه پورته نجونو پر مخ دروازې تړل شوې. دوی وایي داسې یو منظم چاپریال یا چوکاټ ورته رامنځته کوي له هغې وروسته به اجازه ورکړي. ښه ګورئ یو خو د لوړې سطحې فرامین دي چې صادرېږي زه نه غواړم چې په هغه فرامینو باندې بحث وکړم ځکه چې په هغې فرامینو باندې بحث دوی خپله هم د کابینې هم حق نشته دی چې وی کړي د سرپرست حکومت هم حق نشته دی چې وی کړي. خو زه دا یو خبره کوم چې دا چاپیریال به څه وخت برابرېږي درویشت کالو کې برابر نه شو لس میاشتې نورې تېرې شولې برابر نه شو نو هغه ځوانان چې دي خو ټول زړېږي هغه ځوانان چې دي هغه خو زړېږي سره نو دوی ته باید دا زمینه زر تر زره مساعده شي. دغه بعضې نقطې موږ د بهانې په حیث ترنه استفاده ونه کړو باید موږ دا زموږ خپل اولادونه دي موږ خپل د اولادونو آینده باید ورکه نه کړو موږ خپل د اولادونو آیندې لپاره باید خپله کار وکړو بل څوک دې ته مجبوره نه کړو چې موږ دستونه نه ونیسي. تو خدای دا څومره د افسوس ځای دی چې اوس نړیوال موږ دستونه نه نیسي او ماته وایي چې خپل لور ته او خپل خور ته دې یا خپل ماشومانو ته دې د درس زمینه مساعده کړه. دا استعداد باید ما سره خپله وي دا ظرفیت باید ما کې خپله وي چې زه خپل اولادونو ته خپل بچو ته او خپل دغه ته دا زمینه مساعده کوم او بل چاته دا حق ور نه کوم چې ما باندې دا غږ وکړي چې دا ورته مساعده کړه. دا زمینه د سیاسي ګټه پورته کیږي یا هم په نړۍ باندې سیاسي فشار راوستل کیږي او که نه واقعا تخنیکي ستونزې او مشکلات د دې باعث شوي چې تر نن پورې د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې تړلې دي؟ نه یاره زما په نظر سره چې تخنیکي ستونزو به دومره نه وي سیاسي فشارونه او سیاسي ګټې دا به پکې وي. بلې قدیر صاحب د اسلامي امارت د رسمیت پېژندلو په اړه هم تاسو اشاره درلودله خو بیا هم ستاسو نظر غواړم په دې اړه باندې واخلم چې تر اوسه پورې ولې اسلامي امارت د هیڅ کوم هیواد له لوري په رسمیت نه دی پېژندل شوی؟ دا ډېره جالبه ده او تاسو وګورئ د نړۍ په خپل منځ کې اختلافات او مخالفتونه د امریکایانو د ناټو د اوکراین جنگ وګورئ د روسیې جنگ وګورئ څومره لوی اختلافونه دي. خو د افغانستان کې د اسلامي امارت د رسمیت پیژندلو لپاره ټول سره یو دي نو تشویشونه به لري تینه
تشویشونه بلری او لاوسا پورې لکه چې ګورو تلویزیونو کې څو ورځې مخکې هغه امریکایي جنرالانو د القاعده او د داعش باره کې سره خبرې کړې وې چې دوی لاوسا پورې په دې نه دي توانېدلي چې دا مهار کړي. راځئ چې د حقایقو نه به لږ شوم پوښینه کوو. د پخواني نظام نه، د پخواني حکومت نه یو اندازه دوی سره توانېدلي دي چې داعش مهار کړي او القاعده لاوسا پورې داسې نه ده راوتلې چې کوم علني دغې کړي وي، بریدونه کړي یا دغې کړي وي، خو همدغه بهانې دي چې دنیای لټوي. او زما تشویش د همدې نه دی چې داسې ورځ رانه شي چې دنیا همدغه دوه درې ټکي بیرته بهانه ونیسي او بیا دلته حضور پیدا کړي. اسلامی امارت وایي چې داعش یا دې ته ورته نورې ډلې دا پوس کې افغانستان لپاره هېڅ ګواښ نه دي، بلکې یو مزاحمت دی او دغه مزاحمتونه ورځ تر بلې دوی له منځه وړي دي. ورسره موافق یاست؟ ګورئ، موږ د افغانانو په صفت موږ خو د خدای نه دا غواړو چې هغه دښمنان چې نه یوازې د افغانانو، د ټول عالم اسلام دښمنان وي، د هغې مخنیوی شي. حتی که اماری اسلامی امارات په دې کې ناته وسه کمه وي، موږ ټول د افغانانو په صفت حاضر یو چې ورسره خپل بچیم ورته ورکړو، خپل هم ورسره شو او د دې مقابله وکړو، د دې مخنیوی وکړو. او د تیر حکومت په دغه کې وګورانوال باندې چې په وایلو کې هم ټول ځایونه تینه ډېرې ساحیم نیولي او هغوی بیخي منله نه، نو دا حکومتونو کې دا یو اصول وي چې هغه خپل ځان ته منفي نقطه زر نه مني او نه یې ځان ته متوجه کوي تر څو چې تی ورته متوجه نه کړي. خو البته هغومره چې ډېر لوی تشویش تینه تر اوسه پورې وو هغه نشته دی، د وروسته یې څه نه شم ویلی چې راتلونکي کې به څه وي. هغه تشویشونه وروسته زه هم لرم چې راتلونکي کې امکان لري که دې ته دقیقه توجه ونه شي دا لږ ذره مستی پیدا کی. خو افغانانو کې دا توانمندي او دا ظرفیت شته دی، انشاءالله چورمیک به بیا مات کی. قدیر صاحب، په هیواد کې دننه د اسلامي امارت مخالف لوري اسلامي امارت ته ګواښ بولي؟ ځینې جبهې چې فعالیت کوي کنه؟ نه، زه اوس دستي ګواښ نه بولم. په هغه که موږ او تاسو خپله هم کینو او فکر سره وکړو، د حقایق نه باید شوم پوښي ونه کړو. یو دا کېدلی شي چې بس دا خپل بچیان په خپله زه ته راپاسي کې زما اولاد ولې زه ستا اولاد ولمه، او جنگ د لارې حل نه دی. او ګواښ، راځئ چې دغه مشکل د سیاسي لارې نه حل کړو. راځئ چې په سیاسي بودونو باندې بحث وکړو او سیاسي لارې نه ورته همدغه عامه شمول چې ویل کېږي، کله چې په دغه خبرو باندې بحث وشلو ټولو خلکو پکې خپلو د نمایندګانو چې هغه خلک یې تاییدوي، دا نه چې زه یې تاییدومه، عکسونه پکې وګوري، بیا هغه وخت کې دغه جنګونه او دا شیونه خپله کمیږي او زمینه یو پرامنه افغانستان ته برابریږي. زه خپل شخصا ګواښ نه ګورم د نظام لپاره، البته د خپل ولس لپاره یو درد سر ګورم. بلې، ستاسو له نظره سرپرست حکومت په اوس کې پر کومه لاره روان دی؟ په درسته لاره روان دی؟ ولا هغسې چې وایې درستم نه، هغسې درستم نه. د ستونزې شته دي، مشکلات شته دي. دا څنګه درسته ده چې خلک وږي دي، خلک تږي دي، خلک بچي خرڅوي، امکانات نشته دي؟ دا د نظام مسؤلیت دی، مسبب الاسباب دی، اسباب به ورته پیدا کوي، زمینه به ورته مسایدوي. په دې باره کې کم راغلی ده، او که دا د دې مخنیوی ونه شي او دا نور هم زیاتیږي، دغه نه بیا یو ګواښ جوړېدلی شي په آینده کې د نظام او دغه لپاره. بلې خدیر صاحب، زما د معلوماتو پر اساس تاسو له پخوا شخصي کاروبار درلود، اوس مو کاروبار په ګټه که تاوان مخته روان دی؟ نو بیا وار خو ټول افغانستان سره چپه شولو او تر اوسه پورې چپه دی. او خیر، موږ به دا خپله شخصي ګټه دومره په نظر کې نه نیسو. افغانان د خدای آرامه کی او د افغانستان د ولس د خدای آرامه کی. دوی چې آرامه شول دکې به انشاءالله چې زموږ شخصي کاروبار هم جوړ وي او زموږ ګټه هم. بس ښه ده، ژوند شپې ورځې سبا کیږي سره. او د یوه سوداګر په توګه په افغانستان کې د سوداګرۍ او پانګونې وضعیت فعلاً څه ډول وي؟ څومره چې موږ ارزیابي کړی دی او څنګه چې موږ اورو، بعضې نوي قوانین دا وتي د مالیاتي او دغه، حتی خلک یو مړی ډوډۍ نشي پیدا کولی. او دوی خلکو ته دومره درد سر او دومره تشویشونه پیدا کړي که کراچۍ د سړک د پسار ودرېږي، که موټر د سړک د پاسه ودرېږي، دستي پرچه درته راشي د مالیه چې راکه 500 روپۍ، راکه 100 روپۍ. 100 روپۍ به د هغه انسان په جیب کې نه وي، تر 15 دقیقې هغه د سړک د درېدو د پاسه تېنه مالیه پرچه غواړي. نو دغه شیانو ته باید لږ ذره فکر وشي او حکومت باید خلکو ته زمینه مساعده کړي په خلکو باندې تنګوالی رانه. یا خدمات څنګه دي دغه ډول مالیاتو په مقابل کې؟
نو خدمات خو سپور حقیقت کو ویو سمره چې د ملګرو نه یو سمره مچ خپل لیدل دي لا اوس پورې مچ نه دي لیدل کم شای چې د سټایل یو هغه سټایل کم شای چې د سټایل نو هغه من باندې سو سټایل نشي بل قادر صاحب له هوا د بهر د سفر د پاره متر اوس پورې کومه هڅه کړې یار نن مو هڅه کړې دا او ان شاء الله چې د کوم مشکل هم نشته او کوم بندیز هم نشته بندیز نشته ځکه په ځنو مشرانو باندې تاسو په جریان کې استې په خاني ولس مشرانو ته کړي هڅه وکړه چې متحده عرب امارات ته ولاړو اما بیرته راوګرځول شو په تاسو باندې خو تر اوسه د کوم بندیز سم نه اوریدل هغه بندیزونه مونږ هم اوریدل مونږ هم په جریان کې یو داسې امکان لري چې هغه سنور ارخونه هم ارخونه هم ولري خو ما نه کومه هڅه کړې دا او نه راته چا ویلي دي چې په تا باندې کوم بندیز ته ده او البته یو خبره کوم چې امارات د نور هوادونو سره اړیکې باید کاغه سیاسي پیژن رسميت پیژندنه نوي اړیکې باید خېکړي اغه خې اړیکې د دې ولس لپاره خې دي کام سایه ملکونه دي پاکستان د ایران د ازبکستان د تاجکستان د دوی سره اقتصادي اړیکې خېکي امدا سه هندي ملک وخت تیر کړي د هندي افغانستان کې پاتې شوی د هند سره باید خې اړیکې ولري او په تیر کې ګوري یو خبره مولیا د نوروزی ډیر هوادونو زیربنای پروژې افغانستان کې تر سره کړي مګر هم کمی زیربنای پروژې چې هندستان تر سره کړي وي ډیر هوادونو نه دي تر سره کړي اما هغه حساسیت او هغه توازن بیا څومره مهم دی چې باید اسلامي امارات هغه ته متوجه وسی ځکه په تیر کې ونی وکړه دغه چې افغانستان ملي کوم هواد ته نږدې کې دوه به بل هوا د غلطان دیکنه خو دل ځکه داس ویل کېدل چې هغه توازن په نظر کې نه نیول نزو وسه دا خبره وکم چې مونږ یو مستقل هوا دی کني مونږ استقلال لرو کنه لرو مونږ خپل باره کې فکر کولای شو کنه شو کولای یا ټول عمر بدی باره کې فکر کوو چې پاکستان سره خرابې تو کو ایران خفکیږي چې ایران سره خرابې تو کو هندستان خفکیږي اوس هر ملک کې ولې په پاکستان کې د هندستان سفارت نشته دی په هندستان کې د پاکستان سفارت نشته دی زه افغان یم په افغانستان کې د اجازه د فکر کوم چې دا کاملا غلطه خبر ده او البته زما خوره د بل چا په مقابل کې استفاده ته نه ونشي او د بل چا خوره نه باید زما په مقابل کې استفاده ونشي تنه دا حق را باندې لري نور سیاسي او اقتصادي او که زه هر چا سره خپل نظامی اړیکې جوړوم دا حق بل څوک نه لري چې ما ته بل هیواد وي چې ته په فلان کې هیواد سره دا اړیکې نه جوړې یو او د حساب کتاب د ورک لري ویره لري یو ورځ مرګ دی یو ورځ راځي مونږ داغه حساب کتاب نه ډاریږو یوم یقوم الحساب دا بس حساب کتابی هر ورځ ته راځي تیار یو ورته خدای دې راولي په خیر دې راشي بلې قدیر صاحب زموږ د معلوماتو له مخې ستاسو د استوګنې محل ته په ورغلو لارو کې موانع ښودل شوي وي ساتونکي او زرهي موټرې مو په هغه وخت کې درلود او د هغه چا خبره کشف پاش مو هم په هغه وخت کې خبر برابر وو اوس ښایي دغه امکانات څنګه څه کم شوي اوسېږي په دې اړه مو فعلا احساس دی هغه وخت کې چې هغه لارې بندې وي یا مانی وي هغه یوازې زما نو هغه دې نظام او دنیا دومره ډار دی خلکو دغه کې اچول او زما مشکل د داعش سره او تاسو ټول ته معلومه وه او هغه چې اوس د ټول افغانستان نشته د جزایر به نه وي او پاتې شو زرې موټرې او کشفشه او کورونه موټرې دا مې هغه وخت کې مې شخصي و دولتي نه و اوس مې خپل دي الحمدلله اوس هم راسره شته دي چې نور که راغلو نور به م واخلم ځکه چې دا د دولت هغه هم د دولت مال نه و د بیت المال نه و خپل شخصي مې اوس مې خپل شخصي ده د دولت او د بیت المال نه دی هغه وخت او اوس وخت کې درسره پرتله کړو یعنی اوس هم د مغې څه نه خوند داخلی ګوره مونږ دنیا لیدلې ده مونږ سړی تودې لیدلې دي دا شنه مونږ ته ارمان نه دی دا مونږ ته بس ارمان مو یو ده چې پروردګار عالمه افغانان او افغانستان د سولې او د امن په فضا کې ژوند وکړي او د خلکو د احتیاجات نه خلاص شي دغه نه به خوند واخلو د موټر او د امکاناتو نه د دوه ورځو خبره ده دا خوند کېدی نه شي ډېره زیاته مننه کوم قادر صاحب کور مو ودان چې موږ ته مو کار کړه تر سوله تاسو سره مرکه ولرو ستاسو مهم مننه کور مو ودان خیر اوسئ سلامت اوسئ